حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ورست دویم نبی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام دا د شریعت اول نبی دے او پٹول انبیاء کی دویم اول العزم نبی دے د تا پر روایت کہ آدم ثانی ویل کے دل دویم آدم چل تعالی زر کا ل عمر ورک حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام چکل قوم تشراو کلا او قوم نا فرمانو اللہ تعالی د پشرابان دی د قوم د غرقیدو فیصلہ وکلا نو اللہ تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام تول تک کشتی جوڑ ک حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کشتی جوڑ ک نوح علیہ السلام بٹول ورز کشتی جوڑولا او قوم چ برا باندې راتی ر دی اغیب په خندل اغیب مذاق و مسخری ور باندې کوله ولے نوح پر دیم زک باندې مش د تن دی سمرو یو ساس کې وبنه پیدا کیش او پر دیو چم زک باندې تک کشتی جوړه د ورتول کنن پر ما باندې مسخری کوي داسې ورز براسی زب پر تاسو باندې مسخری وک چې کله الله تعالی د اوبو امر وکړي د اسمانه سو اوبر روانې سوې د ځمکې سره وغورځېدلې د حضرت نوح علیه السلام سره چند کسان او یو څو نوع حیوانانو خصمانان د پکشتۍ کې سپاره شو او دا کشتۍ اوبو پورته کله د اوبو پر سر روانه سوله د دې کشتۍ سماسیوا چې څومره حیوانان دي انسانان دي خصمانان دي هغه ټولو په ځمکه کې الله په اوبو کې غرق کړو حضرت نوح علیه السلام په هغه کشتۍ کې شپږ میاشتې ګرځېدی او د شپږ میاشتو نه فقط حضرت نوح علیه السلام سره په کشتۍ کې ورسره و او شپږ میاشتې بعد کشتۍ د جودی پر غره باندې ودرېدله او دا ورځ غالبا د عاشورې ورځ و د محرم لسمه ورځ وه حضرت نوح علیه السلام چې په دغه ورځ باندې د کشتۍ سره شوسو دا ورځ د پروژه باندې تیره کړه نو ځکه د ده پر امت باندې د محرم د ورځې روژه وه نو کما کتب علی الذین من قبلکم اے مسلمانانو ستاسو سمخکم اے مومنانو ستاسو سمخکم پر نور امتو باندې روژه وله حضرت داود علیہ السلام ته الله تعالی نبوت مور کړې او بادشاہت مور کړې د حضرت داود علیہ السلام ټول زندگی دا سراله چې یو ورځ به روژه وي یو ورځ به خوړله او دا غیر مرګ پورې دغه عادت جوړولو او دا د روژه تصومی داودی ویل کېدل چې حضرت داود علیہ السلام روژه هغه همیشه په دې شکل چې یو ورځ روژه یو ورځ نه روژه حضرت موسی علیہ السلام چې کوئی تور لراله پر کوئی تور باندې حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام چولہ تیر کله او سلویش پر رضی تیر کی او سلویش پر رضی مسلسل د پروژه کی تیر کی حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام تاریخ چ تاسو ګورئ داغي امت باندې دوی میاشت روزه وی حضرت یحیی علیہ الصلوۃ والسلام باندې روزه وی نو پر ډیرو انبیاء باندې روزه وی نو الله تعالی انسانانو ته وی کتب علیکم الصیام پر تاسو ما روزه یش دی د دې سبب په خوف او بیره کې ناراضه دا سنوي حکم نه دی کما کتب علی الذین من قبلکم ستاسو سمخ کې آدم علی السلام روژه نیولې دي ستاسو سمخ کې نوح علی السلام روژه نیولې دي ستاسو سمخ کې داود علی السلام نیولې دي ستاسو سمخ کې عیسی علی السلام نیولې دي موسی علی السلام ټول انبیاء او دا روژه نیولې دي وسلوي دا روژه د صد پاره لعلکم تتقون اللہ تعالی زما دی روژه کی دا امید ہے چی تاسو به تقوا دار سے دا روژه مقصد په انسانانو کی تقوا و پریز پیدا کول اغا سنگا یو میاشت اللہ تعالی انسان دا حلال و دا حرام و دا طول سا بند کی خورک حلال دے ددی ستب بندی او بچشل حلال دے ددی ستب بندی او د کور والا سره نزدېکت کول د نکاح په شکل کې حلاله طریقه ده د دې سره مسلسل تبدی او جګل الله تعالی پر انسان باندې یو میاشت مسلسل د حلال او د حرام سره مکمله پابندی راولي نو بیا یو لس میاشتې په انسان کې استعداد پیدا سي یو لس میاشتې صرف د حرام سره سړی ځان پابند کولای سي او په یو لس میاشتې زندگی کې د حرامو سه فریز کول د حرامو سه پابندي کول دې ته تقوا ویل کېږي نو روژه د دې دپاره ده لعلکم تتقون چې په تاسو کې د تقوا استعداد پیدا سي په تاسو کې تقوا راسي نو د روژې لوی حکمت هغې په انسانانو کې د ګناهونو سه فریز کول د حرامو سه فریز کول د ډېره خوراکه سه فریز کول او د انسان په روحاني دنیا کې ترقی راوستل نو روژه دا د الله تعالی حکم دی الله تعالی په دې کې دا حکمت دی.